ننغه خپل ټولګي مو سکنه مو څو څو ویل له دې سره څنګه یاست نن څنګه یاست امید کوم چې ښه یاست راغلي مو نن ټولګي څخه 11 ټولګي انګليسي کتاب یونټ 6 درس سنون 8 برخه 1 تاسو خپل کتابونه په صفحات 89 او 90 خلاص کړئ ش پغام سفر کوي وام او تامل لوس دی لمړی برخه او تاسو به خپل کتابونه نهه اتیامه او نویومه په اړه خلاصو کوي او راځي چې نن ورځی درس ويلو بیفور وی سٹارټ اور توډیز لیسن لیس ټیک ا شورت لوک واټ وی هاف ستڈی ان پريوز لیسن مکه دې نن ورځی درس فایل کوی ته ورځی درس ایولاند کتن کو چې په دې درس کې موضوع ولست یو نو ان دی پريوز لیسن وی هاف ستڈیډ وان سیکشن دټ واز ریویژن دغه څنګه تاسو په هغه کې د ټیرا راز لوس کوم یا برخه ولسته لاغه هم د ریویژن یا تکرار برخه د تکرار په برخه کې ګرام زكون کومو پاس پرفیکټ تنس ولوس دغه برخه مولوسه لا او هم دی اف پلاس پاسټ ان وود دغه استراکچر وو چې په درسونکې ولسته یو ظلم بیا تکرار نو ګران زاکونکو دی برخه کوم کورنۍ د الحمدلله هیله سی ټول کورنۍ دنده تر سر کړ زپه دی په یوګم ټول کورنۍ دنده تر سر کړې هر ورځ هم داسې تاسو ټول تر سر کړل که همي جانګوري څومره کوي کورنۍ دنده تر سر کړې نو امداي کې کورنۍ دنده مو درس په رسې شبکې ګور زمونږ ته ملاتړ لپاره دی بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کې کاګي تر څوس موږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولري او له هغه څخه برخمن شي لې سي واټ وي ولایک ټو سټډي انټروډیز لېسن رازيت يو انټروډیز پيتر سټسن انټروډیز لېسن وي ول سټډي وان سېکشن دټ از ريويژن جنرالز اف درس کې هم یو برخلول او هم د تکرار یا بیا کتنې برخه Dear students, let's move on the main subject of our today's lesson. Before that, we have to pick up your just you have to pick up your pens and notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. و یمټکی درس ورو لکیه داخته کړی او هم داس کې درس پیژنان کله کوم ستونزې سره مخامخ کیږي پښتنه درته फायदा کوي د کالج شې ته پښتنه یادخړی درس ورو لکی او وی به د 10 پروسه شو بو کې پښتې تر څو په درس کې هیڅ څون سره تطاتی نشي سمه دا ګران قانون کو لسکې سٹارټ ته د میسابریک اف اور ټودیز لسن راځي چې نن ورځې درس ساسنی موضوع پېل کړو رېژي the revision for khway the red sea in danger why sur samandar gai pa khatar kede schedule was belta fourth a do these new words look like any words you already know aya da ga new lugat da sik kari tu kom lugat pa search ya kalimo pa search da sik makh pree pohiday da pukhtana shway dalta

کلمو ته تاسې وګورئ دو دی لوک لايك انی وورز یو هاف لرن ادا کلمې داسې کارو چې تاسې دا غو کلمو په سیر قریتش تاس مرکز زکری دسکاس دیم واټ یور ټیچر اودا کلمو پاډمو ل خپل خون کې سره خبره یا لري راځي ګران زكوم کو دا کلمې ولولو چا کوم کلمې دي زنه کلمې داسې دي چې موګه فکر کو چې دا کلمې مو مخ کې لوستلې وي ا او پم وړاندې پوي وو هي راځي چې د کلمو ته ورس د فرست ون رډنس رډنس د رډ سي از رډ واي سور سمندرګي چې ري سور دي دیس رډنس از کاز بای کوانټټي اف رډ 플انکتون او د دوه سور والی الهاتم هم دغه د او جويو چې حالت سور رنګ لري یا اموخته دغه بهر کیوی یا سمندرګی کیوی دغه اغه اندازا دڅومره دغه ژوی حالت شته یا دغه مواد حالته موجود دي نور رېټنس کلمه په انګران زکه کوم کو تاسو د رېټ چې سور معنی ورکی د رېټنس وروالې د کلمې سره زیات کلې تاسو فکر کوئ چې دا کلمه کوم مخکي لوسل دیمه کلمه ته ورزو کریچرز کریچرز مخلوقات توای the uh, no rise the red sea is home to a lot of very special fish and other creatures wa so samandar gai de ziatu zangro kabano aw nuru makhluqato la pare ye korde do aghazai schedule ta os no creatures kalima ba sarabatas ashna wi do on the create کرمې څخه جوړ شوې ده هغه فیلډ چې پیدا کوم چې هغه څړي پیدا کولی ایجاد کوله او مخلوقات ته ویل کیږي درېمه كلمه لري علم ټوټلي ټوټلي اټ پرزنٹ دی رېډ سي از الموست ټوټلي فری اف پولوشن وای وڅ د غرسو سمندرګي چې دی طولمانه ل ککلټیا څخه پات دیلتا ګران ځکه کوم کلی ټول کلمه خو بمولوسلی وی چې هغه مجموعه یا ټول ټال معنی ورکوي نه ټوټلی هم اندازې تاس دي کلمې سره آشناي یعنی تاس بلې کلمې پاړه فکر کو چې دا کلمه به ما کلی شي مخکې ټولې نو تاس داسې معناګانی د کلمو پر اور فیشنګ فارګزامپل دی ماس پرووینټ اور فیشنګ اند کنټینیو ټو پروټیکټ فیش نرسری ګراوندز اور فیشنګ واي تېر د ماهیانو هغه زیاتوالې کوي یا د کوانو زیاتوالې د بیلګې په توګه دوی باید د ماهیانو له نیولڅخه مخنیواي وکړي همداسې اې دامار کړی ترڅو اغه ازمکه چې مايان حالت اغه په لومړی ازمکه دي چې اغه ځینې حالت مايان واده کوي دغه مخنیواي دغه څه هه ساتنه وکړي انلس کراون زکو کو پینځمه کلمې دا ری اوپنینګ سنس دی 2001 ری اوپنینګ اف گرل سکولز هاز سٹارټډ ان افغانستان وله 2001 اول کال څخه د جنوو مکتبونه افغانستان کې ظلم بیا فایل شو یا فایل شو دی لوکل رایسي دا مکتبونه فایل شو نو د ری اوپن کلمه د اوپن کلمې سره اشناي دي د کلمې کو معنيبر هم پوسوي چی بیا پرانستلوته ولګي بیوٹی انادر دینجر کامز فرام دی بیوٹی اند ورتی اف دی ریډ سیز مرن لایف وای بیوٹی کلمه باندې به هم تاسو په دې معنا باندې فکر وکړی وای بل خطر چي ده همدغه سره سمندرګي د حیوانات یې ژوند د خپل ځخ منځ ته راځي که له متفاوت ژو ولږ خلاص خمس ترځه یتشي نو هدف ګران قانون کو چې په دې برخه کې هدف دا لري چې د بیوٹی کلمه چې دا تصویر بیټ فول کلمه ده استلی وی نو د بیوٹی کلمه سرباهم داسې فکر کوي چې دا یو کلمه خو مالو استلی دا او څو معنا ورکوي معنا چې ده کوله نو راز ګران قانون کو د 20 سیکشن ته ورس ټری ګاسینګ د مینینګ اف دیز ورډز وې فکر وکړه وڅ احڅوکړې چې دغو کلمو په معنا بلي پورشي دزنی ورډز اور فرام د رېډ سي انډینجر دا نو کلمې په سور سمندرګي کې سور سمندرګي چې په خطر کې ده لدین وان څه خړی وای لو کیرفولي ات ایچ وان اند ریډ د ورډز اوا راوند اٹ لمړی هر یوې کلمې ته په سمه توګه وګورئ په دقیقې توګه وګورئ او ورسته د کلمه اغه د اطراب کلمې ولوله دین انسر د کوېشن ټو شو یو هاف انډرستود د ورسته د پښتن تذاور کړی چې پدې یعنی پدې معنی چې تاسو داسې وخی چې تاسو پدې کلمو باندې پور شوی ا ست نو راځي لمړی کلمه درتلولم ګران ز کوم کورن د کورن ریپس ان دی ریټ سی are some of the biggest and most beautiful in the world corals are tiny animals نو داغه برخه د برخه کلموم ولوس ته چې واغه مرجان تیږي په سر سمندرګي کې کې ډېری خولې دی په نړۍ کې دغه مرجان تیږي ډېری زیات دي او ډېری خولې دی نو د مرجانی ډبره چری یا مرجانو ډبره چری داله کوچنی حيوانات سره جوړیږي نو سپوای کورلز ار سپوای دلته دی برخه کې به موږ په دیوانې پوه شو کنا نو ځواب چې دی بی ځواب تاسو په نکوی ټاینی انیملز ټاینی انیملز هغه کوچنی چلی ژوی یا حیوانات نو راځي دومره کلمه هم درته ولوم ریف اوور تھاوزند اف ایयर्स د کلسیم سکلتن ټونز اف ډیټ corals grow together to form huge underwater structure called reef. وایز ار ګونه کال ا کیگی چې دا د کلسیمو اسکلټي استراکچر چره دالو وړو مرجانو سره جوړی کی تر څو لو بلاندی یو جوړښت استراکچر جوړ کړي چې هغه د مرجانی دبر پنوم یا د مرجان دبر پنوم ی دی وسپل د دې برخه کې ولولې د عارف از میډ اف ډېټ کورلز ډېټ کورلز دغه دقیق ځوب لري پاتې برخه ګران ځکونکې وخت کم دی نو تاسو به دغه نور پختنی هم ولولې چې کومه د دقیقې پختنه د امک اوس په دې ځوب کې چې د ډېټ کورس اوا مرجانی دبرې لڅ سخه جوړيږي هغه مرجان چاګم لښوي یا لمنځه تللی the great lakes the red sea does not have the problems which are making the great lakes in north america and mediterranean sea into huge severs no edi bar khway gran zakun ko jwarda ta freedom ta jwarda paida kray aw razi che edi bar khway da pakhtuni pat pakhtuni walwulu chi munga pde kanma ban pursui the great lakes are a large bodies of water in north america نو هغه ستر جهیلونه چې دی هغه د اوبو غټي برخه توې په شمالي امریکا کې نو تاسو به کوم جواب انتخابوي د سی جواب په نکوي او همدا سی ورزور بل کلمال تراغلي فلو دس کین نات هپن ان د ریټ سی بیکوز سو لټل رین فالز اون د ایریاس بیکوز there is only one river which flows into the sea baraka in sudan why the sea is not getting much rain the sea has a sound a sound of the sea that flows into baraka and sudan us for the word flow describes در د فلو ورب په فلسټ بیانوي د مومنټس اف واټر ان ا ریور د ووبو حرکت هغه جیریان په سینکی او همداسې ګران ځکونکو نورې کلمې هم راغلي دا به تاسو کار کړه لکه یو کلمه شریم شیم کلمه دا تاسو په اول ولې او ووبو ګوري چې په دغه برخه کې به د پختنۍ تهم جواب ورک لکه مخ کې برخ موږ چیکار کړا نو تاسو وګورئ چې د شریم کلمه سډول دی نو تاسو به جواب څه کوي فنه کتوي نو راځي ګران ځکونکو دلته په بل سیکشن یا برخه کې وایي سیکشن سي فايند ذز ورډز ان دی ډکشنری و تاسو د اکاډمۍ په ډکشنری کې پیدا کړئ فايند ایچ اف ذز ورډز ان دی ډکشنری دین میچ دیم دین میچ دیم وذ دی کریکټ پکچر delta بدي برخه کويت دين میچ دم ود ذا கரیکٹ پکچر رسه و تاسو دا پرډکشن اکاديمي پیدا کړی دا بل سم تصویر سره چکوې میچ کوی چې دا کلمې کوم تصویر لپاره کارول کیږي د ګاس سکلټون سم ساند بلډینګ یاد اس کا ډایور کولوشن بی کانال کلمې دیکشنري کې مانا ګوري چې داسمه مانا ورکي او حالت به د تصویر سره یا عکس سره لګي ښاغره ځکه کوم کو راځي چې ورسو د نن ورځې د درس لاندې ست ریس دو کویکلی کاپ اف اور टुडेز لیسن انټوډیز لیسن وی هاف سټډيډ وان سیکشن دټ واز ریویژن راځي د نن ورځې د درس لاندې ست لکه څنګه چې تصویر هغي اور خپل سره هغه هم د ریویژن یا تکرار ورکو مختلف کلمې موږ سره لېل چې تاسو زکړي وایری سنیس لیس موو اون د end of our today's lesson pick up your pens and notebooks and write a homework for tomorrow ورځي دا سرڅې شپو ته کورنۍ دند لري قلمونه او کتابچې مو واده کړئ ولیکې د سبا ورځ لپاره کورنۍ دند هوم ورک راټ ټاپک اباوت افغانستان ایټینګ کاستمز تھاټس اباوت افغانستان د خوړو د دودونو په اړه څه لیکي یو مقاله لیکي کوم چې مقاله ولیکلې به سبا مونږ راوړو سم کوي ګور خګر ځکه کوم کډاو د نن ورځې لباس هله یې سم درې زکړیو تراتون کلوستم پلاس پرم په مخمو ښښ دی بل ترس د پیلوړان دی لنډه د ماخلو